ندخل على دي ميك اب ورم تدايد نسج والكلية لا فيه. هاي وليلو ولولونا ولولاو ولولونا ولولاو. وليلو How are you, Jenny? Fine, you? You, me, good. Aren't we today makeup? What's makeup? Yes, very good makeup. Yes, thank you. Very nice. شكرا شفته هو طلع بيفهم انت ما بتفهمه. How are you, ولي ولولا؟ Yes, me وانت بخير يا متعب. Happy عيد ولولا. Oh, Jenny, عيد مبارك. عيد مبارك. Thank you. علينا وعليك ولولا. You wanna play? Yes, of course, no problem. We now open. One game. One game? Yes. يا حلوين سيروا اللايف بعد ما حدا عندي سير سيروا. يس شيروا شيروا. طب شو سيروا اللايف يا حلوين؟ Downtown in the city, I'm wanted. Sare log sala bole mujhe wanted. Dil se شكرا. احنا عاملينكم اجواء، شو بدكم احلى من هيك اجواء؟ عاملكم اجواء انا ولي لايف. ليش ما عم تشيروا اللايف؟ شيروا طيب شيروا. ريبل يا دوستانو طول يوزي. دوستانو لو بقى وانا بيدو طول يوزي، بيج لوف بيج ريسبكت طول يوزي سمدا. لا نو نيد نو نيد. صوتك متأخر؟ ورد يا حبيبي ورد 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 ورد. لاف يو برو. عادل ثانك يو. لازم نحن نكون عم نجمع كفافير. لاف يو برو. بودرة ما بتفرق اصلا. بس على الضوء سبوتيت من فوق كثير قوي مبين يعني والله بيج لاف بيج ريسبكت. ايه برو علي ما حدا حدا معه كفار لانه ده شنو دي؟ ها؟ جيمار ام كي دبل شنو دي؟ لا ها؟ طول دوستان لما انا والله بيج لاف يلا يلا ما عليه ذهني وجهك برو ايه جبهة التحرير هاي اه هيك منيح भारत में अपने प्रियजनों के विश्वसनीय स्थान पर पैसे भेजने के लिए रिमिट का बंदा शो انا حلوه كيف ما كنت عمر كيف ما كنت مطمن سوي زوم في هاي اضاءه مطعم مش اضاءه بيتي يعني ما في اضاءه اصلا نشهد ثاني يا نبي ابديت راغلي من يوتيوب ايه ولا انا بدي اطلع غني قسم لك يو قسم ميوت كي ما انا عجبكم شكلي اللي مش عاجبه شكلي دي ناكي دي ناكي ولا جو جلابز ولا شكله احلى احسن شو بدكم بشكلي انا زعلتوني خلص ما تحكوا معي ما حدا يحكي معي كم قفاز بدك تستعملوا لابني لابي برو بيج لاف بيج ريسبكت مام بتقلي اني قمر لابي برو عم بقول اني عسل لا لا ما عندي جحفله بعدني فاتحه او وصل الجوز تنكير والله لابي بستعمل من انا سبايب برو مكبسين شاكر عادل ثانك يو ماي فريند ولي لا ولي لو كل واحد باي الله حافظ نيو خدا زمان نوم سينا كو كانوا وادي ورشين طلاق بدركم
What? هم وجود دی بی تراغات کسی دی او مخکینو ویڈیو گانو تا وسم کلا کلا جاڑم بریگ دی چی چی جی غڑ غڑ خزان چی کنا غلق زانی دنگری کی نا اللہ بھی نکی دستان تو زیبا تا گرد دعا گانی ہوگی ولی اختر دی مبارک شا او ولی اختر استاد مبارک شی زیبا اختر کی جڑا گانی مڑا گانی مکو سر دا مساپور از لگ خیٹی تا بوزی بریگ ولی زما ایدی چرت دے زیبا اختر دی مبارک شا ایتو اختر مبارک شا اگر ولی چه هر سیشی ما تا لازم ایدی در کنور در ننا پیئے گا ایدی شیئی بوزے ایدی خبرنا مو در بکم پیسی منگل بے کور کرا کولی بالکل در کوم اس خبرنا نشتا کلا چه دار علم انشاءاللہ تعالی تو نو تکل رازی قسم دے زیبا زمانہ بتالا مخ کی پاسپورٹ در کی زب سے منڈے نوا مڑا یہ ما تا قبولی ندر کی تا تا پاسپورٹ ہی ندر کی دا سا خزان دل تا با جرمنی تر آگلے پا قرآن دا جون پا خوگو با مڑا شوی دل تا خزو لدہ سی زر در ورکی چی قسم سے زمانا غلطی شو کنا تو اس مالا پر غزات آچوا ولی ولی آو را تا زمالا پر غزات آچوا وای چې زما خبرې زما خبرې ته غوږ کېږده هلته ځای نه دې ټیکسي کې اچوي وایې زموږ ملګري هلته کار کوي ټیکسي کې به دې واچوي ایټالیا ته به دې راولي ایټالیا نه به ټرین ونیسي وایې ما به دې ټکټ آنلاین کټ کړې ډایرکټ که فرانسا کې پاتې که جرمني کې پاتې کېږي والله چې زه دې په خدمت کې یم ګورې تیاره کې پاسپورټ باندې تې کولی شي نه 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 ولې ټیکسي کې راځي په ټیکسي کې بیا اگر اسناد یې غواړي بیا هم په باډر کې څه به دې په ټیکسي کې نه راولي وادرې چې تا ونیسي یاره ته ولې نه پوهېږې تا به په لانکوزر ټیکسي کې راولي او ته نه پوهېږې ما بزنس ویلې دی ما کیمیا ویلې ده واو واو تا چې ما سره مخکې نه اړیکه نیولې وادرې تا به دا واو نه کولې اوس به دې ویل او ولې ولی اگر بیا هم کار نه شو بیا تا زما لپاره اسناد یې جوړ کا او دا د فرانس پاچا څه نوم دی ماکرون دا نه زه وباسم دا کرون وی نه بوجو سوا مرسی اوا بی زیبا گل می انټروی لازم زیبا لیتس گو پاریس ما او ورم ماکرون د پاریس پاچا دی د فرانسې او هالو سلام علیکم یس هغه ته ناستی نه کله کله مې نه ګور یار ټیم نه راځي هغه ته وایي چې ټول د وینې سلام اچوا زیبا نه ولا راشه په قرآن جرمني کې دلته زمونږ په بلجیم جرمني په فرانس په دې ځایونو ډېر افغاني فاملي پراته دي چې یو ما ونه لیدو چې اسناد نه بغیر وادرې دغو نه وخت کې تا دلته درکړې ولا درکولې اوس ما پنځه شپږ اته نه نه لس ایټ میاشت شوی اته اته میا شوی زما دلته ولا دلته بری اسناد ما غستې قسم دې وګور سمره ډنګار شوم ولا هغه انسان زه تا مخکینه ویډیوګانې به زما کتلې د خولې نه مې وادرې بیلچه جوړه شوې وه نه مخ نه مې چپړه جوړه وه په څه خاطر باندې یوازې ځای کې مې ژوند کولو او اسنادو ته ځان له فکر کار ته ځان له فکر هر څه ته ځان له فکر سړی خرابېږي اوره تا تا زما همسایه جوړ شې زه هره ورځ تا لپاره ډوډۍ پخوم